لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتم الحج والعمرة لله. صدق الله العظيم. عمره او حج د الله رب العالمین دواړه احکام او د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو سنت عمل دی. عمره کول سنت دی او حج چې څوک استطاعت لري، طاقت لري، په هغه باندې حج په ټوله زندگی کې یو ور حج کول فرض دی. د ټولو څه اول باید د عمرې په باره کې لږ تفصیلات ووایي او د عمرې کولو طریقه وښیي. په عمره کې دوه شیان فرض دي، دوه شیان واجب دي او دوه شیان سنت دي. په عمره کې احرام تړل د حدود حرم څخه مخکې حدود د حرم ته د احرام په حالت کې ورتلل دا فرض دي. بغیر د احرام که چا عمره وکړله د احرام یې نه و تړلی، دا عمره یې نه وسوله، فرض ادا نسو. چې فرض ادا نسو نو عمره ادا نسو. دویم، په عمره کې طواف په بیت الله شریف باندې 9 چکر طواف کول دا د عمرې فرض دي. که دا طواف چا نه وکړي د هغو عمره صحیح نه سوه. او دوه شیان په عمره کې واجب دي. یو سعی بین صفا والمروه، د صفا او مروه په مابین کې د صفا ستر مروه، د مروه ستر صفا پورې 9 چکره لګول دا سعی ورته ویل کېږي، دا واجب دي. که چا څه پاته سو په عمره کې دا به بیا دم ورکوي، عمره یې مکمله نه سوله. دویم، د صفا او مروه د سعی او منډې کولو وروسته، سفر کولو وروسته حلق کول یا قصر کول، یعنی نارینه د پاره افضل دا دی چې سر پوره وخوري. که سر پوره نه خوري بیا دا هم گنجایش ده چې سر کوشنی کی یا مشین کی یا په کینچي باندې یا د بیشتانو په مشین باندې کوشنی کی، دا دواړه گنجایش ده، لیکن خریل افضل دی. دا د عمرې واجبات دي. زنانو د پاره سر خریل نه دي. د زنانو به د لاس د ګوتو د یو بند په مقدار باندې په کینچي باندې په غچي باندې لږ بیشتان د یو بیشتانو د کنارې څخه کاټ کی، دا د زنانې د پاره دا حکم دی. او دوه شیان په عمره کې سنت دي، یو استباع او یو رمل کول. رمل و دې ته ویل کېږي چې د طواف په اولو 3 چکرو کې د پهلوانانو غوندې سفر کې کشني قدمونه ږدي او دا وږي لکه پهلوان داسې سره ښوروي، دې ته رمل ویل کېږي. دا هم د طواف په اولو 3 چکرو کې. او دویم استباع و دې ته ویل کېږي چې دا د احرام 2 چادر دي. یو خو به د لنګ په تور باندې د پیزار په د پاره وتړي او یو چادر به پر وژو باندې پر سر هغه باندې واچي، پر وژو باندې. هغه کې صورت دا دی استباع چې د راسته یا د چپه د یوې خوا د چادر د دې پټو یا د چادر د احرام یوه کناره به د راسته وژه لاندې کې، راسته وژه به لڅه کې او دا بله کناره به پر چپه وژه باندې واچي. دې ته استباع ویل کېږي. دا هم سنت عمل دی د عمرې. او د احرام د تړلو څخه مخکې افضل دا دی چې سړی موقعي غسل وکړي. که د غسل موقع نه یا مجبوري وي یا ځای نه وي نو صرف باوضو سي اودس وکړي. د خپل جسم هغه زائد بیشتان بغل او زیر ناف هغه بیشتان صفا کړي، نوکان پرې کړي، بدن ښه صفا کړي. بیا د احرام 2 کپړې واغوندي، یوه کپړه د پایزار او د پاجامې په شکل او یوه د قمیص په شکل، خو ګنډلې کپړې به نه وي، نه ګنډلې به وي. احرام دا 2 چادر راځي، هغه که د هر رنګ وي، که تور وي، که سپین وي، که بل رنګ وي، لیکن افضل دا دی چې نوي وي او سپین رنګ کې وي. د احرام چې کله دا چادر وتاړي بیا احرام یې وتاړي نو 2 رکعاته نفل به وکړي. نیت یې دا دی نیت کوم 2 رکعاته نفل د احرام د عمرې، مخ مې د کعبې شریف ته الله اکبر الحمد او سورت به ووایي، 1 رکعت به وکړي، بیا به ولاړ سي 2م رکعت به الحمد او سورت لکه عام نوافل چې کوي. ځینې علما وایي چې مستحب دا دی په اول رکعت کې د الحمدلله وروسته که د سړي یاد قل یا ایها الکافرون ووایي، په 2م رکعت کې سوره اخلاص قل هو الله شریف ووایي. 2 رکعت نفل چې وکړل نو بیا به سر لڅکي، د نفل په حالت کې به سر پټي، بیا به سر لڅکي. سر چې لڅکي نو د عمرې نیت به وکړي. د عمرې نیت به داسې وکړي اللهم انی اريد العمرة فتقبلها مني ويسرها لي.
ای الله زما د عمرې اراده ده راسه قبوله کې او راته اسانه کې که چیرې عربي د چا الفاظ نه یې زده په خپله ژبه دی په خپل ژبه دی په پښتو دی دا ووایي ای الله زما د عمرې اراده ده ته یې راسه قبوله کې او راته اسانه کې دا نیت چې وکړي بیا به د هغه بعد 3 واره تلبیه لبیک به ووایي یو وار ویل فرض دی او 3 واره ویل مستحب دی که چیر دا یاد وي لبیک بعمرة دا ووایي یا که دا یاد نه 3 واره یو وار ویل فرض او 3 واره مستحب دی دا لبیک تلبیه دی ووایي لبیک دا ده لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لك نارینه به په لوړ اواز ووایي قدر لوړ اواز ویل مستحب دی لیکن زنانو د پاره په لوړ او په زور اواز ویل منع دی زنانې به صرف په دومره اواز باندې ووایي چې په خپله یې واوري نو اوس د دې بعد بیا چې کله هغه وکړي لبیک یې وویله بیا که د سړي یاد وي خو صحیح ده دا دعا دې ووایي اللهم انی اسألک رضاک والجنه ونعوذ بک من سخطک والنار ای الله ستا د رضامندۍ او د خوشحالۍ او د جنت سوال کوم ونعوذ بک من سخطک والنار ای الله ستا د ناراضګۍ او د خوابدۍ او د جهنم څخه پناه غواړم که د چا یاد وي دا دعا ووایي که نه وویله دا ضروري نه ده البته مستحب عمل دی لبیک او دا دعا چې وویله نو اوس دا سړی د احرام په حالت کې سو د احرام چې څومره پابندیانې دي هغه اوس پر ده باندې لازمي سوې د کپړو اغوستلو دغه 2 کپړې د دې څخه احرام نه شروع کیږي چې نفل یې وکړ د نفلو بعد تلبیه او لبیک یې ووایي اوس د احرام حالت شروع سو بل دا چې د زنانو د نارینه د احرام دا خو 2 کپړې دي یو کپړه یو رومال یا یو ټوال به طوري هغه لنګ او پاجامه کیږي او یو به طوري قمیص او سر به لڅ وي د زنانو د پاره دا حکم نه دی زنانې عام کالی عامې کپړې چې په کور کې اغوندي او عام پړونی دوپټه یا سکاپ چې په سر باندې اغوندي اوس هم د احرام په حالت کې زنانه هغه کپړې واغوندي صرف زنانه دي 2 رکعاته نفل وکړي او د احرام او د عمرې نیت یې وکړي بس نور د زنانې دپاره د لباس په حواله هیڅ پابندي نشته هر قسم لباس اغوستلی سي هر اسلامي لباس غیر شرعي لباس د غیر مسلمینو سره مشابهت لري د بيدینانو داسې لباس نه اغوري عام د مسلمانانو هر قسم لباس زنان اغوستلی سي صرف د زنانې دپاره دا حکم دی چې د احرام په حالت کې به د دې پر مخ باندې کپړه نه هغه دپاره یو قسم خولۍ یو کیپ راځي هغه زنانې پر هغه باندې بیا کپړه کوي هغه کپړه بیا د مخ سره نه لګیږي دا اسانه طریقه ده چې هغه خولۍ او کیپ په زنانه پر سر کې چې د مخ سره د احرام په حالت کې کپړه نه ولګیږي د چهره به د زنانې کپړه نه ورسره لګیږي دا به کھله وي خالص دا د عمرې او د حج سفر د الله د رضا د الله د بیت الله او د رسول الله د روضې د دیدار هغه په دې نیت وکړي نو دا سفر به د مبارک سي او اسانه به سي او دا به عبادت سي خو چې ایرپورټ لورلی د خپل سامان حفاظت وکړي ایرپورټ په جهاز کې کښېناستئ خپل کارډ او هر څه به د ځان سره یي په درڅو پورې چې جهاز دوبۍ ته یا جدې ته رسیږي هلته په دې مابین کې چې څومره زیات د حج او د عمرې مسافر چې دی هغه به لبیک زیاته وایي چې هلته جهاز څخه کښته سو دا دعا به وایي ربي انزلني منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین هغه بعد بیا خپل سامان بس کې راسي هلته به د ټولو څه زموږ د حجان ډېر تلوار کی بس د ټولو څه مخکې که ستړي که ستوماني اودس یي یا نه خوب یې کړی یا نه کړی بس دی فورا یوار بیت الله شریف ته ځان رسي او که مدینې له ولاړ سي یوار روضه رسول ته زر زر ځان رسي ګورئ د یو چا ملاقات ته چې سړی ورځي نو ښه حشاش بشاشي ښه هغه تکاوټ او ستړیا او د سفر اثر لري کې نو بیا ښه په اطمینان او سکون سره هغه ملاقات ته ورسي د رب العالمین بیت الله ته همدا رقم سړی ښه حشاش بشاش هغه ستړیا او هغه لري سي بیا بیت الله شریف ته ولاړ سي نو زموږ حاجان چې ځي یا عمرې والا ځي هلته د ټولو څه مخکې مکې لورلی یا که مدینې لورلی د خپل سامان او د خپلې کمرې او د خپل هوټل طلب دی وکړي هوټل کمره میلاو سو د هغه بعد خپل سامان دې کښېږدي بیا که د غسل موقع غسل وکړي لیکن خوشبو صابون او تیل دا وغیره د نه استعمالي ساده اوبه استعمال کې غسل وکړي یا اودس وکړي
که د آرام وخت وي آرام دې وکړي. بېشک یو لمونځ د هلته کوي، لمونځ دې د هلته وکړي، آرام دې وکړي. د سهار افضله دا دی چې د سهار د لمانځه څه مخکې په د تهجد په وخت کې یا که یو سړی ناوخته ورسېدی آرام یې نه دی کړی، آرام وکړي. د هغه بعد د سهار د اشراق په وخت کې یا د لمانځه په وخت کې یا د لمانځه بعد په اشراق د چاشت په وخت کې بیت الله شریف ته راسي. بیت الله شریف له مسجد حرام له چې رالی افضل دا ده چې د مسجد حرام کې باب السلام څخه داخل سي، که هغه څه نه باب الفهد، باب ملک الفهد، د هرې دروازې څخه داخلېدلی سي، باب الفتح څخه هم داخلېدلی سي. البته چې کم دروازې څخه کم ګیټ څخه سهولت یې را دي سي بیت الله شریف ته، اول وار چې مسجد حرام ته داخلیږي دا دې ووایي بسم الله اللهم افتح لي ابواب رحمتک. بیا دې دا ووایي نویت الاعتکاف ما دمت فی هذا المسجد. که دا د سړي نه یاد دا دې په ژبه دې د غی په خپله ژبه دې ووایي در څو پورې چې زه په بیت الله شریف کې یم زما دلته د اعتکاف نیت دی. او بیا چې اول وار په بیت الله باندې نظر ولګېدی اول وار، نو بیا به یو سیټ ته سي دا دعا به وایي الله اکبر لا اله الا الله. دا چې ووایي اول نظر چې په حرم شریف په بیت الله باندې ولګېدی نو بیا به دواړه لاسونه پورته کړي. په دې وخت کې چې کومه دعا کوي هغه دعا الله پاک قبلوي. چې هره دعا وغواړي بشرطې کې د ګناه دعا نه وکړي، د قطع رحمي او د یو چا دپاره د بد دعا نه وکړي. هره دعا چې په دې وخت کې کوي هغه الله پاک قبلوي. خو زه عمرې والا او د حج سفر والا ته دا وایم چې د ټولو څه بهتره دعا دا ده چې ته یو سایډ ته سي اول وار په حرم شریف په بیت الله شریف مې نظر ولګېدی دا ووایه چې ای الله ستا د دې بیت الله په برکت باندې زه چې راغلی یم یو خو مې خالي لاس مه یې لکه چې څومره دعاوې زه دلته په مدینه کې او په عرفات کې غواړم، یا الله ستا د بیت الله په وسیله په برکت زما یوه دعا هم مرد کې. الله زما ټولې دعاوې کې ما مایوسه کویمه، زما ټولې دعاوې چې زه دلته غواړم زه هغه قبولې کړي. اوس چې کله بیت الله شریف ته رادننه سو دا دعا وکړه د طواف نیت یې وکړي نو د طواف وخت اول به راسي د حجر اسود په برابري کې به ودرېږي. دلته یو زرغون لیټ لګیږي او د حجر اسود په برابري کې دلته به حجر اسود ته مخامخ سي د طواف نیت به وکړي. لاس دې نه پورته کوي د غی دې بغیر د هغه نیت وکړي د طواف. د طواف د نیت دعا دا ده اللهم انی اريد طواف بیتک الحرام فیسره لی وتقبله مني. ای الله زما ستا د بیت الله دا ستا د حرم د طواف اراده ده ته راته اسانه کې او راسه قبول کې. که عربي د سړي نه زده دا دې ووایي ای الله ستا د محترم کور د بیت الله د طواف اراده لرم، یا الله ته راته اسانه کې او راسه قبول کې. د هغه بعد بیا هغه شروع کې طواف شروع کې د حجر اسود څخه اووه چکره طواف به کوي. په اولو 3 چکرو کې به رمل کوي. رمل دا معنا چې داسې د پهلوانانو په شان به ځي دا وژو ته به لږ حرکت ورکوي، خاص کر دا راسته لاس وژې به لږ سره شوري، قدمونه به کشني کشني قدمونه ږدي. چې کله په حجر اسود باندې بیا راسې راوګرځېږي نو که چیرې تکلیف نه حجر اسود ته لاس وروړلی سي مسه کولی سي. که چیرې رش و ازدحام زیات وي انسانانو ته مخلوق ته تکلیف رسیږي بیا لکه څنګه چې حجر اسود مسه کول لاس وروړل دونه اجر لري، د لیرې ځه لاس ورته پورته کول استلام هم دغونه اجر لري. بس د حجر اسود په برابري کې چې رالی لاسونه دې دواړه داسې لږ پورته کې بسم الله الله اکبر الله لا اله الا الله ولله الحمد والصلاة والسلام على رسول الله اللهم إيمانا بك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم. کچیر دا دعا د سړي یاد وي خو صحیح ده دا ووایي، کچیر دا دعا یې نه یاده بس هر وار چې په هغه باندې راځي حجر اسود په برابري باندې راځي لاس دې ورته پورته کړي دا دې ووایي بسم الله الله اکبر. دا دی لکه دی چې حجر اسود له لاس ور وړي مسح کړي. خلاصه دا چې په بیت الله شریف به 9 چکر په هر چکر باندې چې حجر اسود په برابري کې راځي لاس دې پورته کړي لږ بسم الله الله اکبر ولله الحمد دا دعا دی وایي. د طواف په دوران کې هر مسنون دعا ویلی سي، هر دعا ویلی سي، که په عربي وي خوشه خبره ده، کنی په خپل زبان باندې افضل دا دعا ده لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد
يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. دا دعا وای. د دې څه علاوه نور مسنون دعاوې یا دي هم ویلی سي. قل هو الله شریف هم ویلی سي. د قرآن تلاوت هم کولی سي. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. دا دعا هم ډیر مؤثره ده، ډیر اجر او ثواب لري. دا هم ویلی سي. د ټولو څه افضل دا څلورمه کلمه ده لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. د دې څه علاوه چې څومره سنت مسنون دعاوې دي ټولې ویلی سي. د خپل ځان دپاره د طواف په حالت کې د امت دپاره د مسلمانانو دپاره د هر قسم دعاوې کولی سي. افضل دا ده چې د طواف په وخت کې بیت الله شریف ته نه وګوري، لاندې نظر کوي. بیت الله ته کتل د طواف په وخت کې مناسب نه دي. او بل دا چې د طواف په وخت کې ملتزم د کعبې شریفې ته دیوال او چوکاټ سره دلته عموما خوشبو لګېدلی. د احرام په حالت کې په دې باندې دلته لاس ملتزم سره خلک ومشلیږي، لاسونه او تندی، نو په خوشبو داسې احتمال وي چې دلته خوشبو لګېدلی. د احرام په حالت کې خوشبو لاس وروړل دا مناسب نه دي. چې کله اوه چکره پوره سو نو بیا به راځي د مقام ابراهیم سره دلته یا د دې شاته که د مقام ابراهیم سره رش وي په دغه برابري کې لږ شاته ولاړ سي د باب العمره باب الفتح سره یا د صفا او مروه چې کومه لار ځي باب صفا دلته دې ودرېږي. 2 رکعاته نفل شکرانه دی د طواف دې وکړي. دغه بعد دعا وکړي ای الله دا طواف زما څه په خپل بارګاه کې قبول کړي. دغه بعد به بیا راسي په زمزم اوبه به وچشي. په 3 ساه باندې د زمزم اوبه وچشي. د هر ساه وروسته د اوبو د څښلو څخه مخکې بسم الله ووایي او په اخر کې الحمدلله ووایي. د زمزم د څښلو دعا مسنون سنت دعا هغه دا ده اللهم اني اسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ماء زمزم لما شربه. د زمزم اوبه چې په کم نیت باندې سړی وچشي، د کمی بیماری د علاج په نیت باندې وچشي، الله رب العالمین به د زمزم د برکت په وجه باندې د هغه بیماری هغه مصیبت به لرې کوي. اول خو حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې چا د بیت الله شریف اوه چکره طواف وکړي، مقام ابراهیم شاته 2 رکعته نفل وکړ، زمزم یې وکړ، رسول الله فرمایي د دې سړي تمام ګناهونه الله معاف کوي. د زمزم په حواله حضرت عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه فرمایي یو بهترین دعا نقل کړې ده. حدیث کې راځي چې ماء زمزم لما شربه، زمزم اوبه چې د کم مقصد دپاره وچشي الله پاک دې هغه مقصد پوره کوي. عبدالله ابن مبارک چې کله د طواف د بیت الله وکړي چې د زمزم موقع له رالی نو بیا زمزم اوبه راواخیستې، بیا دا دعا وکړه چې ای الله ستا رسول وایي زمزم اوبه چې د کم مقصد دپاره وچشي هغه الله پاک پوره کوي. یا الله زه د دې دپاره زمزم څښم چې په حشرګاه په میدان محشر چې انسانان ډیر په سخته ګرمي او تپش کې به وي، یا الله زه د دې دپاره څښم د زمزم اوبه چې په میدان محشر باندې ماته ګرمي ونه لګیږي، زه تنده محسوسه نه کړم، هلته زه تږی نه سم. یا الله دا زمزم د دې دپاره څښم په حشرګاه مې بیا تنده مه راکړې، تږی مې مه کړې. بهرحال چې کله زمزم اوبه وچښلې بیا به د صفا پر لار باندې راسي. صفا مروه کوچني غرونه دي، اوس هم د هغه په شیشه کې څه بند ښکاري. نو باب صفا څه به راسي، بهتره دا ده چې د صفا پر دروازه د صفا غره ته داسې هلته پورته ځای دي، هلته به ودرېږي، مخ به د بیت الله شریف یوه خواته کې بیا به دا آیات ووایي ان الصفا والمروة من شعائر الله. د هغه بعد به بیا دا دعا وکړي اللهم اني اريد السعي بين الصفا والمروة 7 أشواط لوجهك الكريم فيسره لي وتقبله مني. کچیرې دا دعا د سړي نه یا د صفا پر غره باندې د صفا ودرېږي، بیت الله شریف ته مخامخ ودرېږي، په خپلو الفاظو په خپله ژبه دې دا دعا ووایي چې ای الله زه اراده لرم د صفا او د مروه په مابین کې د چکر د ګرځېدلو د منډه، یا الله ته 2 چکر، یا الله ته زما څه د ستا د خالص ستا د رضا دپاره کې ماته اسانه کې او زما سې قبول کې. بیا به را روان سي د مروه په خوا باندې. د صفا او د مروه په مابین کې چې کومه دعا ده هر دعا کولی سي، لیکن افضل سنت عمل دعا دا ده چې دا به وایي رب اغفر وارحم وانت الاعز والاکرم، رب اغفر وارحم وانت الاعز والاکرم. دا دعا به وایي.
بیا به مرواله راسي. مرواله چې بیا راسي بیا افضل مستحب دا ده چې د بیت الله شریف خواته بیا مخ ور وګرځي. بیا که یاد دا څلرمه کلمه ووایي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بیا به د برته د صفا په خوا باندې روان سي. صفا له چې ورسېدی دا به یو چکر سي. د صفا او د مروه په مابین کې چې کوم میلین اخضرین ورته وایي دا هغه ځای دی چې حضرت حجرې رضی الله عنها به په منډه باندې په دې کې سفر کوي. منډه به یې کوله. د نارینهو دپاره په دغه میلین اخضرین دا زرغونه لایټونه دي هلته معلومیږي دغه حدودو باندې نارینه دی لږ تیز رفتار باندې ولاړ سي او زنانه دې تیز رفتار و منډه نه کوي. زنانه دې په خپل عادي سفر باندې ځي. بیا چې صفا له رالی بیا مستحب دا دی بیت الله شریف ته لږ مخامخ سي. بیا د ځان دپاره چې څومره دعاوې غواړي هغه دعاوې. څلرمه کلمه ووایي د هغه بعد رب اغفر وارحم وانت الاعز والاکرم. د هغه بعد چې ځان دپاره څومره دعاوې غواړي بیا راسي مرواله برته راسي صفاله دا 2 چکره سو چې 9 چکره د صفا او د مروه په مابین کې پرسلو د سعی صفا او مروه پرسو. بیا به راسي حلق به وکړي. حلق دا معنا چې نارینه دپاره افضله دا ده چې د سر بېشتان وخري او که چیرې خریې نه یا یو عذري نو یې کوشني کړي په غچي باندې څه بېشتان کوشني کړي یا د بېشتانو په مشین باندې کوشني کړي. او زنانه هغه خریل د زنانې دپاره منع دي. زنانه به د خپلو بېشتانو د 1 یا د 2 کنارو سه د دې د ګوتې د یو د ګوتې د بند په مقدار باندې په غچي باندې څه بېشتان پرې کړي. چې کله دا وکړل نو د دې عمره مکمله سوله. بیا راس خپل وټله احرام دی خلاص کی غسل دی وکي د احرام ټولي پابندي د سپورت سوی عمره وسوله د دې عمره دی مبارک سي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.